حاجی کامل وضو دا ضروری ده په هر حالت کې کامل وضو ته ګوري چې جمع نه روانه کیږي آیات سی رکعات د نسی نو توس په دې کوشش چې مړه د خلو څنګه به پریدم او بس د مخلصونه به ضروري وینځم او چې د رکعات لزان ورسوم نه رکعات د لوړ شي او 10 وته پورا کوي کامل بکای خلو څنګه درې ذری به ټول اندامونه وینځي البته کدا سی وی چې یو کس هغه خلی اورې خراب پیری چې خلی لابا چې وینه تر راوځي بیا چې خلی لابا چې وینه راوځي غوخونه وینه کوي نو هغه به خلی نه وینځي ځکه خلی وینځل څنګه وینځل د سنت او فرض چې کوم د تاسو وی څلور شي نه دي فرض نو هغه به خلی نه وینځي نو خیر ده خلی نه علاوه نور اندامونه وینځي ځکه چې هغه خلی وینځي نو بیا او 10 موتی او 10 د پاس او 10 کول سرنګي فرمای که اوس ته منزله چې نیمه غنټه دا او 10 ته وکړو او بیا ته 10 منټه پاتې شو بیا ته او 10 کې نو 10 زیاته کوي اسراف ده او 10 شته کنه اوس دوباره به ویل او 10 ټیک ده او ماغه منزله خو کنه تا یو منزله او 10 وکړو په ماغه مسبخین منزله دی او 10 وکړو او مزدیګر مونږ راغی او مزدیګر مونږ دی او 10 شته خو بیا او 10 کول غواړي نو دې ثواب دا نورون علی نور شو او 10 د پاس او 10 د ثواب او افضل خبره ده چې باندې دوباره ثواب کوي جمعات کې او 10 کول دا ټیک نه دي جمعات چې کوم ځکه جمع کیږي مونږ کیږي پاغه فرش باندې مستعمل او تلول دا جایز نه دي البته که تو خنک منک راوړی پاغه کې او 10 کوي نو بیا په هغه صورت کې او 10 صحیح ده بل دا خبره ده چې د جمعات کوم وضو خانه ده چې په کوم ځای کې او 10 سونه کیږي هغه او 10 سونه اب کور لوړل دی هغه نه پیپ لګول هغه خپل ذاتی هغه پر استعمالول دا جایز نه دي د هغه جمعات دی او د سونو اب صرف خپل او د سو دی هغه پر استعمالي نور اضافي شین لا بنه استعمال البته دا چې کله کلی محلي کمیټي وي هغه سره اختیارات وي او هغه په کې دا نیت کړی چې به موږ د موټر ماشين لګاو نو کدی نه د کلی خلک یا بل څوک ابوړي یا پیپ لګوي نو هغه اجازه ده نو کدی اجازه کړی بیا صحیح ده او کچره دو د نیت پکې نه وی کړی مخکنه نو به چاله ابوړل یا بل شیشه لګول دا جایز نه دي